الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رمضان مبارك مياش په هغه مرحله کې ده چې هغه بالکل اختتامي مرحله ده، او نن یا سبا دا به د رمضان اخرنۍ ورځ شي. په دې موقع باندې چې دا اخرنۍ ورځې دي، ورځ یا دوه پاتې دي، یو څو اهم مسائل هغه زه غواړم چې ستاسو مخې ته کېږدم، د سوچ او د فکر دپاره او بیا د علم د زیاتېدو دپاره. نو بعض مسئلې هغه دي چې د سوچ او فکر دپاره دي، لکه اختتامي نصیحتونه د دې میاشت په اخره کې، او بس خبرې د علم د زیاتېدو لپاره به بیانوو، لکه د اختر او د سرسایې مسائل. ډېر میسوجونه او ډېرې رابطې دې ملګرو وکړې په دې ورځو کې د اختر د مسلو په باره کې، د سرسایې مسائل، او چاته یو مسله ده او چاته بله. نو د هغې د لاسه بیا زما دا اراده شوه چې زه به د دې میاشت په اخره کې انشاءالله دې ملګرو ته په اختصار سره د سرسایې مسائل او دغه شان د اختر مسائل هغه به بیانومه. نو ټول نه ودرځو د سرسایې مسائلو ته. سرسایه مشهور ده، موږ ورته سرسایه وایو. یو ته خلک فطرانه وایي، فطرانه ورته وایي، فطرانه ورته وایي، او سرسایه ورته وایي. دې ته صدقة الفطر وایي، صدقة الفطر، او دې ته زكاة الفطر هم ویل کېږي، زكاة الفطر. او که سوچ وکړو موږ، نو دا فطر څه ته وایي؟ دا دې بوزې ته وایي، بوزه کول. نو صدقة الفطر یا زكاة الفطر معنی دا چې هغه صدقه، هغه زکات چې ته د دې د لاسه خلکو له ورکې چې روجې دې ختمې کړي، بوزه شوې، د هغې د لاسه ته دا صدقه ورکې. ځکه دې ته ویل کېږي صدقة الفطر یا زكاة الفطر، او موږ ورته یا سرسایه وایو یا ورته فطرانه وایو. او دا واجب دی په هر هغه مسلمان باندې چې د هغه سره د اختر د شپې او د ورځې او خرچه ورسره یي او په دې طاقت رسي، نو په هر هغه مسلمان باندې دا واجب دی. او په دې باندې د قرآن نم دلیل شتي چې دا صدقه واجبه ده، په دې باندې د حدیث نم دلیل شتي، او دغه شان اجماع ده په دې باندې د امت او د علماو چې دا واجب ده. اول لازو قرآن ته، قرآن کریم کې په دې باندې څه دلیل دی چې صدقة الفطر دا واجب ده؟ قرآن کې الله سبحانه وتعالی په سورة العلق کې دا خبره کړې ده: قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. قد افلح من تزكى معنی دلته بعض مفسرینو دا اغېستې ده چې هغه زکات ورکي، صدقه ورکي د فطر، وذكر اسم ربه فصلى، او بیا دې مونځ وکي د اختر مونځ. نو دلته ته مراد دغه صدقه ده. نو دا آیت د دې فطرانې دپاره دلیل وګرځېد. آیت د فطرانې دپاره څه شو؟ دلیل شو. قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. کامیاب دی هغه سړی چې ځان یې پاک کړو. ځان پاکول مطلب د
دلته داری چې صدقه ورکړه فطرانه او به د اختر منځ وکړو. ها حدیثونو کې خدا مسله بیا ډیر راغلی ده، حدیثونو کې دا مسله ډیر راغلی ده، لکه مشهور حدیث دی متفق علی حدیث دی په صحیح بخاری صحیح مسلم کې، د عبد الله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی چې فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم زکات الفطر من رمضان. پیغمبر صلی الله علیه وسلم زکات الفطر دا په هر مسلمان باندې واجب کړی دی او لازم کړی دی، او دا خو واضح دلیل دی، الا هغه مسلمان چې د هغه طاقت نه رسي نو په هغه باندې بیا دا نشتی. دریم دلیل اجماع، اجماع د علماو د په دې باندې چې د دې ورکول واجب دی، دا سرسایه نه ده، دا صدقة الفطر د دې ورکول واجب دی، په دې باندې اجماع د علماو. امام ابن المنذر رحمه الله دا خبر كيتي واجمعوا على ان صدقة الفطر فرض، فديبني اجماع دا امت علماء تي صدقة الفطر دا واجب، دا تجب على المرء فيسري باندي ولازم دا تي كلا غور كوليش دخبل تربنا او دخبلو بچو دا تربنا. نو دا خو تعریف شو او حکم شو. اول موږ ځان په دې مسله باندې پوه کړو چې صدقة الفطر څه ته وایي، او دویم دلیل په دې خبره باندې چې دا واجب دی، د قرآن نه مشتی او د حدیث نه او اجماع ده په دې باندې. درېمه مسله بیا دا ده، ولې سوال دا دی، ولې د ولې معنی دی چې څه حکمت دی، یعنی ولې الله په موږ باندې دا لازمه کړې ده چې موږ به د رمضان په اخره کې چې کله د میاشت ختمیږي دې ټیم کې موږ فطرانه ورکو او دې ټیم کې موږ سرسایه ورکو، ولې الله دا په موږ باندې لازمه کړې ده؟ او موږ ټولو ته دا خبره معلومه ده چې د الله سبحانه وتعالی یو نوم دی الحکیم، او حکیم معنی ده چې د الله هر کار، د الله رب العزت هر کار هغه حکمت والی، د الله داسې کار نشي چې هغه د حکمت نه خالي، هر کار کې د الله حکمت دی. یو شی په موږ لازم کړی دی په هغې کې هم څه حکمت وي، یو شی په موږ حرام کړی په هغې کې به هم حکمت وي، یو شی مباح کړی په هغې کې به حکمت وي، یو شی مکروه کړی په هغې کې به حکمت وي، الغرض د الله په هر کار کې حکمت دی. نو دا صدقة الفطر چې په مسلمانانو باندې واجب شوي د شریعت طرف نه، په دې کې ډېر حکمتونه دي. د ټولو نه اول حدیث کې دا راغلی چې طهرة للصائم، روجتي انسان ورسره پاکیږي، د څه نه پاک شي؟ د هغه کمی او زیاتي نه کم چې د ده نه په دې روجو کې واقع شوی دی. لکه اوس یو سړی دېرش میاشتې، عفوا، یو سړی دېرش ورځې روجې ونیسي، یو سړی یو کم دېرش ورځې روجې ونیسي، په دې روجو کې به د ده نه لازم کمی زیاتی شوی، څه ګناهونه به تی شوي، بل څه داسې کار به تی شوی چې هغه به شریعت د ته هغه شان نه ویل. نو دا کمی چې کم شوی دی یا زیاتی، د دې سره ختمیږي، دې صدقة الفطر سره. الله سبحانه وتعالی دې کې د روجې هغه کم کوتاهي چې زموږ نه شوی ده هغه پکې پوره شي او هغه کوتاهي ختمه شي. دویم حکمت او دا په حدیث کې راغلی چې طعمة للمساکین، مسکینانو دپاره خوراک دی. کنه اختر شو، زه خوشحاله یم، ته خوشحاله، او زموږ بچی خوشحاله دي، او پلانې او علانې خوشحاله دي، خو یتیمانان په بد حال دي، کونډې په بد حال دي، او دغه شان نور چې کوم غریبانان فقیران دي هغه په بد حال دي. نو د هغوی دپاره خوراک شو چې هغوی هم زموږ سره په دې خوشحالۍ کې شریک شي، او بل دا چې د اختر په دې ورځو کې د سوال نه منع شي، د اختر په دې ورځو کې د سوال نه منع شي. په دې کې بل حکمت دا دی دریم، چې اجر او ثواب پرې ګټلی کېږي. د دې دپاره په موږ باندې شریعت لازم کړی چې موږ ثوابونه وګټو او موږ اجر وګټو، ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې سوی وی چا چې پخپل وخت کې ورکړه ده
فهي صدقة مقبولة. ده دي صدقة دي الله بيتي قبلي او الله چه وشي قبول كي مانا ده چه الله بيدا غي اجرون موركي بي حسابا بيش مار اجرون با الله بيه وركي. نو پا دي سرسائي كي فائدة دادا او حكمت دادا چه دي سرا انسان او يو مسلمان اجرون اگتلش. سلورم حكمت پا دي كي دادا چه دادا الله سبحانه وتعالى شکر ادا کولی چه منگ لی توفیق را کو دا دی چه منگ دا روجه پورا کرده. دیر کسان اگوی دا روجه نیشی پورا کوله، دا میاش پی روغ نتیریگی، پا بد حالی سس مصیبتون او ترش. نو چه کل اللہ سبحانه وتعالی منگ لی توفیق را کی دا دی چه منگ دیر شورزی روجه ونیسو یا یو کم دیر شورزی روجه ونیسو، نو بیا منگ دا اللہ شکر پا دی طریقے سر ادا کو چی دا صدقہ ورکو او دا سرسائے ورکو. درشان دا بدن پوری یو کال روغ پاتی شو، نو دا دی بدن دا پار زکاة شو کنا، دا دی بدن دا پار سشو زکاة شو. سنگا اغیر دیسی تیر شیوی رمضان پا آخر کی تا صدقہ ورکڑی و سرسائے دا ورکڑی و دا آغا وقت نوال دا وسط پوری تا روغ رمتی یو کال ستا دا جون نتیر شو او تا برابری روغی جوندی. نوچی دا یو کال روغ تیر شو نو راشر اللہ پلار کی صدقه ورکا کنه، دا زکاة شو دا بدن. نورم پا دی که علماء دیر حکمتونا او فیدی بین کلی دی، خو منگ با پا دی بندی اکتفاو کو دا کمی چی اهمی وی. بلا مسئلہ دا دری مسئلہ شوی، یو دا زکاة تعریف بیان شو دا زکاة الفطر، او دویم چی دا صدقة الفطر واجب دا دا فطرانه و سرسایا، نو پا دی سا دلیل لی دویم دلیل بیان شو، او دریم پا دی که فائده سا دا ولی منور کو اگا حکمتون بیان شو دا سا دلاسه چی دا صدقه منور کو دا سرسایا منور کو. سلورم خبر دای دا ساتی چی دا بیا لازیم دا پا هر اغا مسلمان باندی چی دا اغا سره دا اختر دا ورزی و دا شپی خرچی دا مسئله منگ بیان کلک سات مخی دیتا ما اشاره موکڑا. پینزم مسئله کلب دا سرسایه ورکی دا سرسایه دا ورکول وقت سده، دا دیر اهم مسئله دا دا خط صحیح یاده که دیتا خط پا عقل سر و پا سوچ و پا فکر سر وقت که دی. اکثر ملگری دا تا پوست که چی صدقة الفطر با کلا ورکو، او زید رمضان پا اولی که ورکولی شمو کنه، او زید رمضان پا منس که ورکولی شمو کنه، دا تا پوستون اکثر ملگری که. نو جواب داید ساتی دا سرسایی دا ورکولو سلور درجی دی، دا اهم فایده او اهم علمی نقطه یاده که دا سرسایی دا ورکولو سلور درجی دی. سلور اولنی درجه داده دا اختر نا ورز دوا دری مخی کول دا جایز دی، دا اختر نا ورز دوا دری دری و پوری تا مخی کولش. یو سره دی پا اتیشتم رمضانی سرسایه ورکڑا، یو کس پا یو کم دیرشم ورکڑا، یو کس پا دیرشم ورکڑا جایز دی، پا دی کسی حرج نشتی. حدیث عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما مشہور دے، ویچی صحابہ کرام با فطرانہ ورکول قبل الفطری بی یوم او یومین ورز یا دو ورز مخکی. امام مالک رحم اللہ روایت روڑے پائی کی داری چی عبداللہ بن عمر با رضی اللہ عنہما اغسر با دا زکاة الفطر چی کم جمع شو نو دا با دا اختر ند دو ورزی مخی یا دری ورزی مخی تقسیم او دو دری دلتا ذکر شیوی دی. نو دا اولنی درجه شوا او دا جایز دی چی انسان سرسایا دا اختر نا دو ورزی یا دری ورزی یا ورز مخی ورکی. او دا سعودی عرب چی کم اداره دا او دارو الافتا دا
او کما د غټو علماء کمیټي چې ده دا غویم دا فتوا ده چې جایز دي د اختر نه دو ورځې درې ورځې ورځ مخکې سرسایه ورکول. نو دا اولنۍ درجه شوه. دویمه درجه هغه ده چې په انسان باندې واجب شي ورکول، وقت الوجوب ورته وایي. نو کله واجب کیږي په انسان باندې؟ اخیری ورځ چې کمه د رمضان، اخیری ورځ د رمضان چې کله نور ډوب شو دا په تا باندې واجب شوه. دو ورځې مخکې ورکې، درې مخکې ورکې، ورځ مخکې ورکې، دا خو جایز دي، دې ته جواز مسله وایي. اوس تا باندې واجب شو، واجب چې ته به ورکې ځکه چې نور ډوب شو د اخرني رمضان، نور په تا باندې ډوب شو نو بس په تا باندې دا لازم شوه. یو سړی دی واده وکړو، یا ځان له مری وینځه واغسته، یا د ده ماشوم پیدا شو، او یا اسلام قبول کړو د نور د ډوبېدو نه مخکې، او بیا په نور ډوب شو د اخرني رمضان د نور پی ډوب شو، نو په ده باندې صدقة الفطر واجب شوه. ها که چرته نور ډوبېدو نه بعد نو بیا پسه نشتي، لکه اوس نور د ډوبېدو نه بعد یو سړی مسلمان شو نو په ده باندې څه نشتي. یا یو سړی ځان له غلام او مری وینځه واغسته نو په ده باندې هم څه نشتي. نو دا دویمه درجه شو. دریمه درجه او دا مستحب وخت دی، غوره وخت د سرسایې د ورکول وخت دا دی. اولنی وخت موږ ذکر کو کنه چې دغه وخت جایز دی، دویم واجب کیږي په دې سره نور چې ډوب شو بس په تا واجب شو اوس به ورکې. دریم غوره وخت، غوره وخت کله ورکم؟ موږ ته خو پته ولګېده چې ته درې ورځې مخکې، دوه ورځې ورځ مخکې ورکې، نور چې ډوب شو د هغې نه بعد چې څه ټایم ورکې. خو غوره وخت کم یو دی. نو غوره وخت هغه دا دی چې ته ورکې د اختر د منځ نه مخکې، دا د ټول نه غوره وخت دی. حدیث کې راځي کنه، حدیث عبدالله بن عمر او دغه شان حدیث عبدالله بن عباس، فمن اداها قبل الصلاة، نو چا چې ورکړه دا سرسایه دا فطرانه د اختر د منځ نه مخکې، نو غوره وخت د دې سرسایې او د دې صدقې هغه د اختر د منځ نه مخکې ورکول دي. او خو بعض داسې چې بعض اوقاتو کې انسان ته مشکل شي په دې لږ وخت کې، بیا خلق پیدا کول او غریبانان معلومول او بیا په هغوی تقسیمول نو ته ګرانش. خو که چېرته دی د مخکې نه ځای معلوم کړي او هر څه برابري او د اختر د منځ نه مخکې تقسیم کړي، نو دا به بیا ډېره غوره وي ځکه چې دا مستحب وخت دی. څلورمه درجه هغه دا دی چې یو سړی د اختر د منځ نه بعد ورکړي. اختر مون شوی دی او دی راولګي د اختر د منځ نه بعد سرسایه او صدقه ورکوي، نو صحیح خبره دا ده چې دا بیا عامه صدقه ده او دا سرسایه نه ده، ځکه حدیث کې راځي کنه، ومن اداها بعد الصلاه، او چا چې ورکړه سرسایه د اختر د منځ نه بعد، فهي صدقه من الصدقات، دا هغه به په دې عامو صدقو کې یو صدقه ده. سرسایه او فطرانه به ورته نه وي، نه به ورته فطرانه وي او نه به ورته سرسایه وي، ځکه چې تا چې کوم وخت کې ورکړه نه هغه وخت د دې نه دی. د دې داسې مثال دی چې یو سړی د اختر قرباني، د اختر قرباني هغه وکړي، د غټ اختر قرباني هغه وکړي د اختر د منځ نه مخکې، نو دغه ټیم خو د قرباني نه دی، دغه ټیم د قرباني نه دی. نو دغه شان سرسایه د اختر د منځ نه بعد ورکول د بې ټیمه ده او دغه د دې وخت نه دی. د دې نه بعد بله مسله، څومره مقدار کې به فطرانه ورکې؟ دا خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړی، حدیث د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما دی، فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم زکات الفطر من رمضان صاعا من تمر او صاعا من شعیر. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو صاع مقرر کړی دی د خوراک نه، یو صاع مقرر کړی دی چې دا کم د ملک
خوراکی قوتی داغ ملک او داغ علاقی نو ساعد کجوری نه ساعد وربشونه د غنمونه د جوارونه د وسکونه او په دې طریقه بیا راځه. خو دا ساع څه ته وایي؟ ساع نن سبا څه جوړیږي؟ په دې کې بیا داسې معمولي اختلافات شتي د علماو، خو تقریبا درې کیلو جوړیږي، تقریبا درې کیلو د درېو نه بره نشتي، یسې دوه نیم نوالی د درېو په منځ کې جوړیږي. نو احتیاط دا دی، یو سړی دې درې کیلو ورکړي، سا څه معنی شوه؟ درې کیلو سړی وریجې ورکوي، تقریبا تقریبا داسې دوه نیم کیلو جوړیږي وریجې سا، نو دې دې ورکوي درې کیلو. احتیاط هم دغه کې دی، او دغه فتوا ده د اکثرو علماو چې هغوی درې کیلو یادوي. مقدار د سرسایې هغه درې کیلو دی. اوس راځو اهم مسلې له هغه ده، چې دا به مونږ پیسې ورکوو که مونږ به دا خوراک ورکوو، غذایی مواد به ورکوو؟ نو جواب دا دی چې ما دغه حدیث تاسو ته یو څو پیرې ووي، عبدالله بن عمر رضی الله عنهم، فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم زکاة الفطر من رمضان صاعا من تمر او صاعا من شعير او بيد شمار لیدی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم لازم کړی دا فطرانه په موږ باندې، او هغه دا دی چې موږ به ساع ورکوو د کجورونه د غنمونه د وربشونه او بیده شمارلی دي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم غذایی مواد خوولی دي، خوراکی خوولی، پیسی نه دي خوولی، او بیا صحابه کرامو په دې باندې عمل کړی. دا خبره کول ډیره خطرناکه ده، چیرې غریبانان دي او د غریبانو دپاره پیسې ښه دي، د غریبانو دپاره پیسې ښه دي. جواب دا دی، ته په دې غریبانانو باندې د الله نه زیات نه مین، او نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه زیات، بلکې دا ته مخکې کیږي د الله او د الله د رسول نه. یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله ورسوله، ای ایمان والو مه مخکې کیږي د الله نه او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه. الله او د الله رسول یو فیصله کړې ده، بس ته په هغې باندې عمل کې. دا پکې نه کوي چې یاره دیسې په کار وو، دغه په کار وو، زما عقل وي، زما دماغ وي، خپل عقل خپل دماغ هر څه په جیب کې کیږي. او ځکه سورة الاحزاب کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده، وما كان لمؤمن ولا مؤمنه اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم. الله او د الله رسول صلی الله علیه وسلم چې د یو خبرې فیصله وکړي، نو بیا د یو مؤمن سره اختیار نشتی، نه د سړي سره او د ښځې سره چې پای کې دې بیا خبرې وکړي او پای کې دې ګوتې ووایي. نه، د الله او د الله د رسول فیصله چې راغله خو خبره ختمه شو، د الله او د الله د رسول فیصله چې راغله خبره ختمه شو. نو سرسایه او فطرانه دا به خوراک ورکې پیسې نه، وایي چې پیسې ډېرې غوره دي. نو مونږ دا وایو چې دا پیسې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې وي که نه وي؟ وی وی جی دا خو په هغه وخت کې وي، دا غریبانان په هغه وخت کې وو که نه وو؟ یو غریبانان وو، غریبانان وو، پیسې هم وي، بیا هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوراک خولی، بیا هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوراک خولی. ولې خولی؟ خو دې کې حکمت دی که نه؟ او مونږ د شریعت نه نشي مخکې کېدی چې شریعت راته څه ویلي، بس د هغې پابند یو مونږ به دا خوراک ورکوو. اخوا د فقیر بیا خپله مریضي ده، که خرڅوي او که خوري او کار څه کوي. او بله دا خبره هم کمزوري ده. ابل یو ملګري یو خبر وکړ ډېره فایده مند، وایي دا کوم خلک چې وي چې غریب په خوراک څه کوي، نو وایي راشه دا نن سبا خو ویډیوګانې ډېرې جوړېږي، دا راشن چې تقسیمېږي په ده باندې څه حالي، دا خلک ټول را منډې وایي د یوې بوجۍ دپاره. نو چا ویلي چې خوراک ته ضرورت نشته او خوراک د غریب نه دی پکار، د راشن د یوې بوجۍ دپاره پکې مرګونه هم خوراک کوي، او پای کې یو څو کیلو وریجې پرتې او لږ اوړه پکې پراته او غوړي پکې پراته. خوراک ته ضرورت دی، چا ویلي چې خوراک ته ضرورت نشته؟ چې غریب دی فقیر دی د خوراک ته ضرورت. نو صحیح خبره دا یاده ساتئ ګرانو قدرمنو، چې تاسو به کوم مقدار چې شریعت خوړلی دی د هغې په اندازه به خوراک والی، وریجې والا، غنم،
جوار وسکی چې سالی ته بده کی چې غلاقه کې مشهور او خلک ډیر استعمالي هغه واله او په دې غریبانو کې تقسیم کا اخو به دې غریبانو خپل مرزي نه کاوی خوري او کاوی خرسي او کاغار سکے خو ته خپل غاړه ازادي کی ته په هغه طریقه باندې سرسایه ورکه کومه طریقه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خولې ده ته په هغه طریقه باندې عمل کی او دې ته وګی ته نه ګوري دې ته باندې ګوري چې زه پیسې ورکوم او خلک چې دې پیسې ورکې او خلک بسو یو ته به د خلکو مسلې ته نه ګوري ته به دې ته ګوري چې الله سوی او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی او د هغې مطابق به عمل کې او د هغې مطابق به بیا ته هغه سرسایه او هغه صدقه ورکې. بله مسله دلته پاتې شوه هغه ده چې دا سرسایه به چاله ورکو او دا صدقه به چاله ورکو. نو جواب دا به فقیر او مسکین له ورکې. اگر که بعضو علماو دا ویلي دي وی دا به هغه کسانو له ورکې چې هغوی له زکات ورکولی شي. نو صحیح خبره دا ده چې دا صرف د غریبانانو او فقیرانو دپاره ده، ځکه چې حدیث کې راځي کن چې طعمة للمساکین، صدقة الفطر هر هغه چا له ورکولی شي چې هغه مسکینی غریبی فقیری. خاطرې غریب ګورې دا معنی نه ده او نه فقیر دا معنی. زموږ د پښتنو دا مطلب چې دی په روډ کې ګرځي سوال به کوي. یو سړی دی کور کې ناست دی، خپل سوال نه کوي د چا نه، عزتمند سړی دی، حالات خراب دي، حالات کمزوري دي، قرضي دي، پی مزدوري نشتی، کولمو ته ناسته ده. نو دی به بهر لرې لرې علاقو کې ګرځي او د کور خوا کې نږدې او کیدی شي په خپلوانو کې وي، هغه غریب او فقیر ته هیر شوی دی او ګرځي په نورو پسې. اخرنی مسله د سرسایې په مسایلو کې هغه دا یاده کوي د مسافرو مسله. او دا ډیر تپوس کی زمونږ نه دا ملګري چې موږ دلته یو نو موږ خپله سرسایه هلته ورکولی شو که نه؟ نو جواب دا دی، اصل خو دا دی اصل چې صدقه زکات هر شی چې دا به په هغه ملک کې ورکې په کوم کې چې اوسیږي، په کوم کې چې ته پاټې مې، الا په داسې حالاتو کې چې تا ته پته چې زما په ملک کې د دې ملک نه کوم کې چې زه اوسیږم د دې نه غریبانان زیات دي، محتاجان زیات دي. او دویمه ده چې هلته تا ته غریبانان او محتاج خلک معلوم دي یقیني، او دلته تا ته نه دي معلوم. دلته ته ویره په دې لارو کوڅو کې اکثر دا توریان ناسي که نه، خلک ناسي افریقي وال، او د هغوی پته نه لګي چې دا به رښتیا غریبانان یي که نه. وایي غریبانان یاره زه شک یم، نو زه هلته به خپل ملک کې ورکوم، زه هلته ورکوم. وایي ورکولی شي، هېڅ خبره نه ده. یا یو سړی دی چې هغه د هغه سرسایه او صدقة الفطر هلته چې دی مشرانو کله چې صدقة الفطر ورکوله یا سرسایه ورکوله نه دا هغه پکې هم ورکړې ده، نو هېڅ خبره نه ده. دا هم کېږي، والعلم عند الله. د دې نه بعد بیا دویمه اهمه مسله هغه دا ده، د اختر د منځه مسله. اختر د منځه مسله دا سرسایه مسایل شو. اوس راځو د هغه مسلو له چې هغه د اختر د منځه سره تعلق ساتي، او دا هم اهم مسایل دي. او په دې ټولو مسلو باندې زما ګورې تفصیلي درسونه شتي، خو په دې کې زه صرف د دې مقام او د حالاتو مطابق تاسو نصیحت کوم او تاسو ته بیانوم چې په اسانه الفاظو سره تاسو واورئ او ستاسو په ذهن کې کینی. نو د سرسایې دغه اهم مسایلو، اوس راځو د اختر مسایلو له او هغه مسلو له چې هغه د اختر د منځه سره تعلق ساتي. اختر هغه خوشحالي دی چې الله سبحانه وتعالی په مسلمانانو باندې راولي، او دو اختر دي د مسلمانانو. یو ته ویل کېږي عید الفطر چې موږ ته وړوکی اختر وایو، او دویم دی عید الاضحی چې موږ ته لوی اختر وایو. دا دوه اخترونه الله سبحانه وتعالی په دې شریعت کې مقرر کړي دي مسلمانانو دپاره، او د هغوی دپاره د خوشحالۍ ورځې دي. اولنی
اولنی اختر کې خوشحالي په دې چې یو میاشت روجي ونیوې شوې، نو مسلمانان خوشحاله دي چې دا میاشت روغه تیره شوه، والله موږ له دومره اوچت نعمت راکو. نو دویمه بیا خوشحالي دا ده چې حاجیانو حج وکړو، قربانیانې وکړې، شیطان یې وویشتو، جمرات یې وویشتو، طوافونه یې وکړو، صفا مروه یې وکړه. په دغې خوشحالۍ کې بیا دغه اختر دی. دا اختر چې دی، هر اختر چې که هغه وړوکی اختر دی که هغه لوی اختر دی، خو د هغې یو مونځ وي چې موږ ورته د اختر مونځ وایو. د دې اختر د مانځه ځان له احکام دي، او ما تفصیلا د بلوغ المرام په درس کې بیان کړي دي، او د صحیح بخاري شرحه چې موږ کوله تیر شوي کال رمضان په میاشت کې، نو ما هغه صحیح بخاري په دروسو کې د اختر مسائل تفصیلا بیان کړي. او دغه شان د عمدة الاحکام په شرحه کې او عامو دروسو کې موږ ځای په ځای بیان کړي. اولنی مسئله دا یاد ساتئ، د اختر په مسائلو کې او آداب، اولنی ادب دا دی تکبیر ویل. دا تکبیر شروع کیږي کله چې کله نور ډوب شو او اعلان وشو چې سبا اختر دی، به دې ځینې تکبیر شروع شو او د اختر د منځه پورې نور ډوب شو چې سبا اختر دی او اعلان وشو، بس ته تکبیر شروع که. خا د کوم وخته پورې به دا تکبیر وی؟ د اختر د منځه پورې به تکبیر وی. دا اولنی ادب دی د اختر په ادابو کې، اولنی مسله ده. او دا تکبیر به څنګه وی؟ الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر کبیرا، یو دا طریقه ثابته ده. دویمه الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله، الله اکبر ولله الحمد. یا الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله، الله اکبر، الله اکبر ولله الحمد. دا تکبیر به ولي وی؟ په دې باندې الله حکم کړی دی، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله ويتي كلتا سوشمار بوركي دروجو بخير خريت سري بوركي نبيل لوي بيان كيد الله لك سنجي جتا استخوري دا نو چه كلا نور دوب شو او مكتب بطوري كيدي چه بس سبا اختر دي بس بلوي بياني دا الله چه لوي دي آغازات چې موږ له دې نعمت توفیق راکو او د دې طاقت یې موږ له راکو. د هغه لوی به بیانې، لوی به په دې طریقې سره بیانې، تکبیر به وی. او دا تکبیر په زوره ویل، په لارو کوڅو کې ویل، په جوماتونو کې، په بازارونو کې، په عیدګاه کې، اختر منزله چې ځي په لاره باندې، د دې ویل د سنت طریقه ده. او سبحان الله، دا سنت زموږ نه غیب شوي دي، بلکه نن سبا او خصوصا پښتانه خو د دینه په دې باندې خفه کېږي نه، دا حقیقت دی. اکثر پښتانه خو د دینه له خبرو نه چې تکبیر ویلی کېږي، له عرب خري دوی په عمل کې دوی تسنه څه خبره دي. او که په دې سنت دی عمل کو او په لاره روان وي، تکبیر دی وي، الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله، الله اکبر ولله الحمد. نو کېدی چې دا خلک وایي چې لیونی دی، او کېدی چې خلک دې منم کېږي له تسه کې. ها، د اختر په شپه باندې په بازارونو کې ګرځه، ډمتوب عام رواني، سندرې لګېدلې دي، الکان او جنکۍ ګډ وډ په یو بل کې ورننوتي دي. خلک په دې څوک اعتراض نه کوي، خو که تا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه را ژوندۍ کړه او دا تکبیر دی وي په لاره کې، دا تکبیر دی وي په جومات کې، دا تکبیر دی په زور سره وي په عیدګاه کې، نو ټول به سرونه راوچت کړي، یو ته به ګوري بل ته به، دا څه کیسه ده؟ ګوري، نو دا هغه سنت دی چې دا ورک شوي دي، دا راژوندي کوي، راژوندي کوي، الله به د له دې اجر درکوي. عام کوي دا تکبیر چې کله نور ډوب شو د آخرني ورځ، نو بس تکبیر شروع شو د اختر د منځه پورې. او مستحب طریقه ده چې په زوره به وي، په لارو کې، په کوڅو کې، په کور کې، په بازار کې، په عیدګاه کې، په جومات کې. دا اولنی مسئله شو د اختر په مسائلو کې. دویمه مسئله، د اختر په ورځ سنت طریقه ده چې انسان غسل وکړي، او د اختر د منځه دپاره ځان صفا کړي، او چې کومې ښایسته جامې دي ده سره هغه واچوي، او خوشبو استعمال کړي. او د الله سبحانه وتعالی د نعمتونه راښکاره کول په ځان باندې، دا د الله خوښه ده. لکه بعض کسان
بيروي سبك هو سجرت تجاموته او طاقت كي نو نوي لباس چول په اختر کې او خيست لباس چول صفا لباس چول ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم طريقه ده او ان الله يحب ان يرى اثر نعمته على عبده حديث كراج ده اللي ده خوخه ده چه كم نعمت بندل وركي چه ده غي اثرات بيا پا دي بند بندي ويني ده اللي ده خوخه ده ده اللي ده خوخه ده چه بتا ماني ده نعمتون ويني نه ده نعمتون خون دي كوا ما او غوطه ولا مور كوا وزيك حديث كرازي پیغمبر صلى الله عليه وسلم اسماء بنت ابي بكر رضي الله عنها تدا خبر كريوه وي اسماء غوتي مور كو گنا الله بغوتي وركي يعني دا مال لگو دا الله پلاركي او چي كم تستا زورت تي پزاني خرج كوا غوتي ولا مور كوا نو دا اختر پورز خصوصا دا اختر دا منزه دا پار غسل كول خيسته كپڑية چول خوشبو لگول دا سنت طريقه دا دريمو مسلا کله چې مو عیدګاه ته وزي د کور نه وزي عیدګاه ته رواني د مانځه دپاره د اختر د مانځه دپاره او عید الفطر دپاره دا مسلې ګوره د عید الفطر مونږ بیانو نو یو څو کجورې خوراک د مانځه نه مخکې د مستحب طریقه ده او مستحب دری چې دا تاق تاق عددي یو درې پنځه په دې طریقو سره وخوري ولی دا کجوری ولی خوری پا دی چی اعلانی وکو چی گوری زمان روجه ندا اما نور کنه خو سهر منزن بعد روجش چی سنگ سهر بانگوی تستا روجش و استسا نخوری وست گوری دا اختر منز تاو کو اوست روانی دو والی اختر منزل دا سهر منز دیو کو اوست اختر منزل روانی دو والی نو کجوری دو خوری اعلان دیو کو چی زمان گوری بوزه دا زمان روجه ندا نو دا طریقه دا سنت طریقه دا سلورم ادب دا دیو مسئله چې بیا کله ته عیدګاه ته روان یې نو په لاره به په زوره دا تکبیر وې تکبیر مسئله مخکې تیره شوه پنځمه مسئله دا ده د اختر په مسلو کې چې ځي به په یو لار او راځي به په بل لار په دې کې څه حکمت ده چې ځي به په یو لار او راځي به په بل لار نو حکمت وی دا دی بعضو علماو دا ذکر کړی دی چې دا ځمکه ګواهي ورکوي د انسان دپاره چې کله د عبادت وکړي نو کله چې دی په دې یو لار لاړ شي او په دې بله راشي نو د دواړه ځمکې به ګواهي ورکوي دواړه لارې به ګواهي ورکوي بعضو علماو دا حکمت ذکر کړی دی وي اختر دی چې ډېر خلک ویني راویني اختر دی چې ډېر خلک ویني راویني اوس په دې لار باندې لاړ نو چې څومره مسلمانان په دې لار دي هغه یې ولیدو بیا په دې لار لاړ چې څومره مسلمانان په دې لار دي هغه یې ولیدو نو د ډېرو مسلمانانو سره چې پکې ملاقات کېږي دا ښه ده او دا حکمت دی په دې کې بله مسله د اختر په مسلو کې هغه دا ده چې د اختر مونځ به دا په عیدګاه کې کېده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده ها جمعات کی د عذر د لاسه کول څه خبره نه ده خو نور عامه طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه داوه چې د اختر مونځ به دا به په مصلا کې کو په عیدګاه کې به کو په جمعات کې به د اختر مونځ نه کو نو په کار د دې مولیانو صاحبانو له زموږ په دې ملکونو کې چې په دې سنت باندې عمل وکړي ودا چې د اختر مونځ دا په عیدګاه کې کول په کولا به ځمکه کې کول دا مستحب طریقه ده او بارانی یخنی واوری بل سمسلی او دا غیدنه سی جمعات کی به څه خبره نه ده و ما مسله د اختر په مسلو کې هغه ده ده چې سنت طریقه ده ده چې عیدګاه ته دي زنانم لاړ شي ماشومانن دی لاړ شي ټول دی لاړ شي تر دې چې هغه زنانه بمزي چې په وبنه هیزي د هیز بیماری پی کنه ابمزي او هغه زنانه چې هغه او هغه جنکۍ چې هغه نوي نوي پیغلې شوي دي هغوی به هم ځي ټول به ځي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی کنه د ام عطیه رضی الله عنها وایي چې امرنا النبي صلی الله علیه وسلم ب
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگتا امر کردے ان نخرج فی العیدین العواتق وذوات الخدور وامر الحیض ان یعتزلن مصل المسلمین. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگتا امر کردے چی تاسو دی اختر دی منزلہ دی اختر دی منزلہ زنان بوزی طول بوزی تردی چی دیگا پیغلی جنکی و ذوات الخدور چی اگر پردشیوی دی نوی نوی او دیگا شان حیز والا زنانه دیمزی خود دوم ردا چی حیز والا زنانه با دی ادگان لری ناستی دی مسلمان و دی ادگان با حیز والا زنانه دا لری ناستی. نو دا اهم مسئله دا چی دی زنانه و تلا ادگات دا سنت طریقه دا شرف دوم ردا چی حیز والا بزان لری ساتی ده مسلانه پا دیزی که پختو مختو رای دول چی دا جی زمانگ پختو او زمان پا ملکی نکی گی و مذب کی او زمان خلق بسوی دا طولی ها خبری دی چی دا دا قرآن و دا حدیث پا مخ کی نچی ریگی چر تا چا دا ونوی چی دا زنانه چی دی دی کالجونو تروانی یا دوی بسکی او دا زنانه چی دی بازارونو کی گرزی پا بدحال او دا زنانه چی دی پلانیزی تزی و پلانیزی تزی دوی بسکی گی نه نه خوچی کچر تا تا داوی چی ادگاه تا دا زنانه و راتل جایز دی او دا سنت طریقه دا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دیبانی امر کرده نو دا تا بیا پختو رایده شی او دا تا بیا غیرت راید شی او دا تا بیا فتنه رایده شی رن سبا حالات دا سیدی و فتنی دی خواه فتنه وز جوڑه شوا او دا جنکی چیزی دی سبقونو تا دی سکول تا او دا چی کالجونو تا روانی دی و نوشتیانو تا روانی دی او پا بازارونو کی گرزی پا بد حال او پا دی لارو کسو کی گرزی او پا دی پروگرامونو کی او پا دی خادیانو کی چرا گڑی گرا گڑی گی پا دی کی فتنه نیشتی دلتا غیرت نرائی دیگی غیرت صرف آغازی کی تا ترائید شو چی کل دا قرآن و دا حدیث مسئلہ بیان شو چی کل دا قرآن و دا حدیث بیانو شو نو تا تا غیرت رائید شو تا تا پختو رائید شو دا غیرت دا پختو دا پا خپل جیب کی کیره دا زن سرکی دا پا جیب کی منگ مسئلہ دا شریعت بیانو کده چا خو خیر دیر خدا چی نی خو خال اللہ دی خوش حالی که منگ از رسو کو خو مسئلہ دا شریعت آقا دیسی دا چی زنانا دا تلیشی ادگاتا بلکی دوی تلا دا مستحب دی ها دا غیر پر به شرطو ندی شرطو نخو لازم دی شرط سده چی دول و سنگار بنا کئی فتنه با تینا جوڑی گی خوشبویانی بنا لگئی دا پردی خیال بساتی دا قسم شرطو نخو بکی عام دا خوشتی دا خوار وقتی نبی زنانت لیشی بلکه مستحب تی اتما مسئله دا اختر دا منزه طریقه ایدگاه تا چکل ورسی دی نموز بنا که ایدگاه تا چه ورسی دی دا اختر دا منزه نمخ که موز نیشتی الا که تا جماعت که دا اختر موز چه دا با جماعت که کیگی نو بیچی تا ورنه روزی نو تحییت المسید بو که دور کاتا نور پا ایدگاه که موز کیگی نو ال تا بیا دا موز دا اختر دا منزه مخ که قطع نیشتی خواه دا منزه سه طریقه دا دور کاتا دا خو منگ طول تا معلومه دا دا منگ طول تا پتر چی دا اختر موز اگه دور کاتا دی خدا دور کاتا پا سه طریقه دی اگه پا دی طریقه سره دی اولنی رکات کی و تکبیرونه او دویم رکات کی پینزه تکبیرونه پا دی اولنی کی دا و تکبیرونه دا دی تکبیر تحریمین علاوه او پا دی دویم کی پینزه تکبیرونه دا آغا تکبیر علاوه کم چی تا او کو دا دی سجدین را پاسی دی و دری دی دویم رکات تا دا غین علاوه یا تو پا منزه ادرید الله اکبر دا تکبیر تحریبه دی دا دین علاوه با وہ تکبیرو نو کی بیچی کرتا دویم نرپاسی دی دا اولینی رکات نرپاسی دویم تا الله اکبر دا غیر بعد بی پینجو تکبیرو نو کی ایدی تکبیرو نو پا منز کی کتا هر قسم ذکر کئی کولیش سبحان اللہ وی الحمدللہ وی الله اکبر وی لا الہ الا اللہ ار ذکر کولیش او دا سنت تی دا سری دا سنت تی
او چې کله موږ سنت وایو مان دا شوه کله چا نه دا پاتې شو نو د اختر مونځ برابر دی وشو مونځ خو سنت طریقه ته پاتې شوه غوره طریقه ته پاتې شوه نور مونځ وشو او د هر تکبیر سره به لا سجته الله اکبر صحیح خبره دا ده چې د دې تکبیرونو سره رفع الیدین دا ثابت دی هر تکبیر سره به رفع الیدین کې الله اکبر په دې طریقې سره سنت طریقه دا ده چې په اولنی رکعت کې به سبح اسم ربك الاعلى او په دویم کې هل اتاك حديث الغاشيه نعمان بن بشير رضي الله عنه حديث په صحيح مسلم کې چې كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرا في العيدين وفي الجمعه بسبح اسم ربك الاعلى وهل اتاك حديث الغاشيه پیغمبر صلى الله عليه وسلم با دا اختر په منځونو کې او دغه شان د جمعې په منځ کې د دوه سورتونه ډېر وي نهم مسله او نهم ادب د اختر په ادابو کې هغه داری چې کله د مونځ ختم کړو نو خطبې ته غوږ کېږه دا خطبه اورېده غوره طریقه ده مسلې به تیزده کي هه که څوک یې وانه اورې ووتو نو ګناه پې نشتي لسمه مسله اختر د منځنه بعد او د اختر په ورځ امبارکیانی ورکول یو بلا دا جایز دی باز امولیانو دی که لگه سختی کردی دا خود اغوی مقصد بانی یا دا ملگری پوشیوی نی و یا اغوی دا خلکو با دی مقصد ندی پو نو حاصل دا مسئلی اغا داده یو خود اغا قربانیانی دا پر ایدگاه که چی یو بلا ورکی دلتا خودبه کی گو دوی دا یو بلا تاوی گرا تاوی گو اختر دی مبارک شورو جی او شتار شی نو دا ناروا دی ځکه چې دلته خلک خطبې لپاره راغلي دي خطبې ته ناست او تا خلک مصروفه کړو په دې مبارکیانو باندې دویمه هغه جایز مبارکي ده چې هغه زموږ په عاداتو کې ده موږ ورته عبادت نه وایو ها که چېرته سړی ورته عبادت وایي نو بیا به په هغې دلیل پکاري خو دې ته خو موږ عبادت نه وایو په دا یو طریقه ده چې کله موږ د یو بل سره ملاو شو اختر دې مبارک شي دا یو دعا ده یعنی الله دې ستا په اختر کې برکت واچي هېڅ خبره نه ده صحابه کرام به یو بل ته تقبل الله منا ومنکم زمونږ نیک اعمال استاسو نیک اعمال دی الله قبول کړي دا ډېره ښکلي ده که سړی ووي او که دین علاوه سړی ده ووي اختر دې مبارک شه یا عید مبارک یا کل عام وانتم بخیر د عرب وي عید سعید وي هیڅ خبره نه ده دا عادات دي او په دې کې داسې سختي په یو سړي باندې کول چې دا خو چې تا داسې خبره وکړه چې صحابه کرام په وخت کې نه وو دی باندې پیغمبر امر نه دی کړی نو دا عبادتو کې دننه نه راځي خوشحالي ده دوی یو بل مبارکیانې ورکي الله دې ستا په دې اختر کې برکت واچي یعنی الله دې په کې خوشحالي ډېره کړي او الله دې تاله خوشحالي درکړي صحیح ده دعا کوي یو بل ته پرېچې کوي او په دې ورځ چې کله د مبارکي ورکوي د غاړې میلاول لاسونه میلاول دا ټول جایز دي ځکه چې د غاړې میلاول دا د قوم عادت دي عبادت دې ته نه وایي او د هر قوم په دې طریقه کې او په دغه ورځ خصوصا خپل عادت دي څوک په یو طریقه باندې میلاویږي د اختر مبارکي ورکوي څوک په بله طریقه میلاویږي د اختر مبارکي ورکوي زموږ پښتانه یو بل سره غاړې میلاوي د اختر مبارکي ورکوي نو دا جایز دي په دې کې څه حرج هغه نشته بله مسله او اهم مسله دا ډېره اهمه مسله ده چې په کورونو کې به موږ څنګه مونځ کوو او نن سبا دا حالات دي اکثرو ملکونو کې پابندي لګېدلې ده د اختر په منځ باندې په عیدګاه کې پابندیانې دي په هغې باندې نو اوس په کورونو کې به دننه مسلمانان دا مونځ څنګه کوي دا سوال ډېر پیری زموږ نه شوی ده او دا مسله ډېره زموږ مخې ته راغلې ده چې مسلمانان به په څه طریقه باندې دا مونځ کوي په کور کې نو جواب په کور کې به په هغه طریقه کوي په کومه طریقه چې عیدګاه کې دا مونځ کېږي الا ده چې خطبه به پکې نه وي صرف به پکې خطبه نه نور به دا مونځ اغه شان کېږي په اولني رکعت کې اووه تکبیرونه په دویم کې پنځه هغه شان سورتونه پکې ویل مستحب دي ثابت دي د انس بن مالک رضی الله عنه مشهور روایت دی چې کله به د هغه نه د اختر مونځ لاړو امام به د اختر مونځ وکړو نو جمع اهله خپل کور والا به یې راجمع کړو او خپل خادمان غلامان مریان هغه به یې راجمع کړو بیا کوم عبدالله بن ابي عتبه د دې غلام هغه به ورمخکې کړو
وفيصلي بهم ركعتين اغا بدور كات منزكو يكبر فيهما اغا تكبيرون بكيو يا اختر اغا تك منزكي تشوي لكي اغا تكبيرون بيوي ها خطبه بكينا كولا نو ده اسانه مساله ده جرانه نه ده که څوک ته پوه شو کې چې څنګه به کوو د اختر لمونځ په کور کې نو څنګه چې په عیدګاه کې کې قشان به کې جمع کوي ملګري دې را جمع شي یو کس ورمخ کې شو هغه دې دوه رکعته وکړي امامتي او هغه شان تکبیرونه دې پکې وي څنګه چې په عیدګاه کې ویلې کېږي خطبه به پکې نه بس لمونځ وشو. اخرنۍ مسله د اختر په مسایلو کې هغه دا ده ګناهونه او اغه نافرمانیانی اغټی نافرمانیانی چې په اختر کې کی اگر که ګناونه غډیری خو باسه اغه ناروا کارونه چې په اختر کې موږ لیدلی دي دا غی تذکره دا اختر په دې سحر باندې او یا د اختر په شپه دا باز ولاړی شیشې ته ګیره خری ورې لکه وېزه خو اختر روان دی کنه ځان تیاروم خروته چې را جامد پرېښود ګیره تانه به پرېښودې روژه وه وینه دا خو هسې هغه عادتي موږ ګیره پرېښودې مطلب دی چې الله پرې دومره نعمت وکړو دیرش ورځې روژې ونیوي یو کم دیرش ورځې روژې ونیوي اوس دې دغه نعمتونو مقابله د الله په نافرمانۍ باندې کوي نو سهار وختي وختي یا د شپې هغه ږیره دې لرې کوي چې د هغې په باره کې صریح اوامر راغلي د شریعت چې ږیره به پرېږدي سړی به ږیرې نه یو ویښتم نه لرې کوي ږیره به ځوړندوي ږیره به ګڼۍ نو یو دا غټه ګناه کېږي د دې نه ځان لرې ساتل پکار دی اختر په ورځو کې دا غټه ګناه. دویمه دا خلک یو بل که رځي راځي د اختر مبارکیانو له نو اکثر د د یو بل سره لاسونه میلاوي نو د هغه زنانو سره پکې لاسونه میلاو کي چې هغه محارم و کې نه وي او زنانه هغه سړو سره لاسونه میلاوي چې هغه محارم و کې نه وي بلکې زموږ په ملک کې خو دا اکثر چې زنانه عمر لږ زیات وي ښکلول هم کوي او دا زما د زوی په شان ده او دا د ورور په شان ده. ګوره چې یو زنانه سره ستا نکاح کېږي دا ستا دپاره پردی ده دا زنانه د دې سره به لاس نه میلاوي که دا هر څوک وي که دا خفه کېږي او که دا خوشحالي او کده د پښتو معاشره ده او کده د انکو معاشره ده که هر څه ورته ته وایي خو شریعت تا ته دا وایي چې پردی زنانه سره به لاس نه میلاوي. مشهور حدیث دی کنه امام طبراني رحم الله راوړی لأن یطعن فی رأس احدکم بمخیط من حدید خیر له من ان یمس امرأة لا تحل له. تاسو کې که د چا سر له د وسپنې گزار څوک ورکي نو د وسپنې دا گزار د دینه ښه دی چې دی راولګي او د پردي زنانه سره لاس ولګوي. ګورئ د هغې نه وله د وسپنې دا گزار ښه دی نو یو دې خبره کې احتیاط کوئ دا ګناه هم د اختر په دې ورځو کې ډېره کېږي. درېیم اسراف او په زول خرچي په دغه ورځو کې ډېره کېږي دا جوی پټاخې دي او دجی پروګرام د خپلوان را جمع شوی دي او پای کې غوخې او وریجې او چې سوي د غنیمتونو په خکړې او بیا غراوالي ډرام ته کچرو ته گزار کی دې نه ځل لري ساتل په کار چې الله پتا به رحم وکړي کرم وکړي نعمت لري درکو اختر درکو چې دا نعمت په بدله کې د کار کې نافرمانی کې او د دې نعمتونو چې شکر ادا نه کی کنه او خیالي ونه کی د نعمتونو به د انسان نه غستې کیږي نو دې خیال کوي. څلورمه مسله اکثرو ملکونو کې او علاقو کې د اختر په دې ورځو کې بیا د جواریانې شروع شي خلک په کورونو کې راشي که نه راشه پلاني ګیم باندې به پیسي ولو پلاني ګیم باندې به پیسي ولو پلاني دا ټولې جواریانې د حرام دي خصوصا دا واړه زموږ په دې ملکونو کې دا واړه ګرځي را ګرځي د لوبو دي ځایونو ته ځي او په هغه ځي پیسې ورکوي هلته د اختر هغه پیسې ورته را جمع شوي راشه دا لوبه به وکړو په دې کې زه به دومره پیسې ورکوم او دی به دومره ورکوي هغه به دومره ورکوي جواریانو نه ځان لرې ساتي او خپلو بچو خیال کوي چې هغوی څه کوي او څه نه کوي. پنځم د ګناه کار چې کېږي او دا د پښتنو ناشنا کار دی ډزې کول هوایي ډزې کول د الله نه ویرېږي دا کوم چې هوایي ډزې کوي
تاله چا د اجازه تر کړی چې ته په خوشحالو کوه ډزې کوه، یعنی ته د خپل خواهش لپاره او د ځان د خوشحالولو لپاره نورو مسلمانانو ته او انسانانو ته نقصان ورکې، ته په دې خوشحاله ستا ضمیر دا مني؟ شریعت هم تا منع کوي، انسانیت هم منع کوي، ضمیر دې هم منع کوي. ضمیر هم سړي ته وي دا کار دې نه روایي دی به روایي ګرز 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 ویسیله وي اختر اعلان وشو، اختر اعلان وشو. نو په دې طریقې سره ته خوشحالي کې کیدای شي د دې لاسه ډېر شوي دي، ستا د ګوري د لاسه په یو کور کې ماتم جوړ شي، نو تا خو اختر کوو او په هغوی دې ماتم راوستو. یو غریب ولګي مړ شي، معذوره شي، ځان ته مسله جوړه کې، خپل اختر دې مو ورس کور کو، د هغوی اختر دې مو ورس کور کو. او یا که دغه نه شي، دا ډزې کول، دا ګړزا او دا شور چې دې جوړ کړی او دې لاسه خواو شه د مسلمانان تنګیږي، ولې دا د ګناه کار نه دی؟ سه په داسې د پخر کار نه دی چې ما کلاشنکوف راوسو زه ډزې کوم، ما زه ته ماچې ده او زه ډزې کوم. دا رسې چې پخر دی، مسلمانان تنګوه، مسلمانانو ته تکلیف رسوه او په دې فخر کوه. زما تاسو ته ګزارش دی پښتنو مسلمانانو رونو قدرمنو، تاسو ښه هوښیار خلک یي، ښه عقلمن یی. دا هوایي ډزې کول د اختر په شپه باندې او د اختر په ورځو کې دا د عقل خاوند نه مني. شریعت موږ د هر هغه کار نه منع کړي وو چې په کې بل چاته اذیت رسي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی هغه حدیث به تاسو ته یادي، سوسو پیرې موږ بیان کړی، المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. مسلمان څوک دی چې د هغه د لاس نه او د هغه د ژبې نه بل مسلمان ته تکلیف نه رسي، بل مسلمان ته اذیت نه میلاویږي، دا صحیح مسلمان دی. او دلته استاد د لاسه تکلیف میلاوشي. شپږمه خبره به ذکر کوو، په دې باندې به دا خبرې ختمې کړو، ځکه چې که موږ دغه ګناهونه شمارو نو هغه ډېر دي، خو د هغه بعض اهمو ته ما اشاره وکړه. ټوله شپه ویښ کېناسته او بیا مونځونه پرېښوده. زه ډېر حیران شوم، د اختر په ورځ به تاسو کتلي د اختر په دې منځو کې سمه ګڼي، او د هغې نه مخکې د اختر د منځو نه مخکې د سهر د مونځ شیله په دې کې هم ښه ګڼي، او بیا د ماسپخین په منځ کې یو څو کسان ولاړي، د مازدیګر په منځ کې یو څو کسان ولاړي. چې شو هغه کسان ټول ویده دي، ولې؟ ځکه چې د شپې راجمع شوي وو، خپلوان راغلي وو، ملګري راغلي وو. نو په دې طریقې سره ته شکر ادا کې، الله دې خوشحالي درکړه، الله دې باندې رحم وکړو، ته په دې طریقې سره د هغې جواب ورکې. نو ټولو ته زما دا نصیحت دی او دا وصیت دی چې د اختر د ورځې د خوشحالي ورځې دي، ښه پکې وګرځئ. که حکومت ته اجازه ترکې، که حکومت ته اجازه ترکې، نو وګرځئ، لاړ شئ. ها خو زغیبت مه کوئ، فالتو مجلسونه مه کوئ، د ټنګ ټکور مجلسونه مه کوئ، د سندرو مجلسونه مه کوئ. بعض ولیاذ بالله ډمان راوړي ګډیږي، او بعض ډولکي او باجی او دغ شي نه راوړي. څه جلوي خوشحالي ده؟ خوشحالي ته دا جواب ورکې الله له الله خوشحالي راوسته، نو ته په بدل کې دا کې د الله نه یره پکار دی، او ځان لرې ساتل پکار دی هر هغه کار نه چې هغه د الله د غضب د الله د غضب سبب ګرځي او د الله د ناراضۍ سبب ګرځي. د هر هغه کار نه ځان لرې ساتي. د دې نه بعد د اختر یو څو مسلې وي او آداب. اوس راځو یو څو نصیحتونو ته چې دا اختتامي نصیحتونه دي. د روجې دا مبارکه میاشت د خپل عادت په شان زر راشي او زر لاړه شي، سړی به پوه نه شي. نو دا اوس وګوره، پرون موږ یې روژه راله او نن دغه دی موږ یې رخصتو، رخصتو روژه سره دغه خوږو ورځو او سره دغه خوږو شپو. دغه دی اوس موږ رخصتو شهر القرآن، قرآن هغه میاشت د صبر هغه میاش، د تقوا هغه میاش، د عزت او د کرم هغه میاش،
د صدقو او د رحمتونو هغه میاشت، د ګناونو د بخانې هغه میاشت، شهر العتق من النيران، د جهنم نه د ازادېدو هغه میاشت. دغه دی مونږ اوس رخصتو. الله اکبر، کیدی شي دا اخرنی مازیګری دی رمضان او دا یو کم دیر شمش او دینه تعجبه و مکی دی شي دا ستا د ژوند اخرنی روجی دا ورځ اخرنی کیدی شي د نور ډوبېدو سره کیدی شي او شوی دی دیسی کیدی شي دین ور ډوبېدو سره نن بیستا په ژوند کې دا ورځ رانشي. دع البكاء على الأطلال والدار، واذكر لمن بان من خل وجاء ومن جاري. شاعر وي پري دجلاګاني بدي کورونو بنگلو په دنیا پسي چې سړی جدا شي د خوږ ملګري نه، یو سړی جدا شي د ګاونډي نه، د سوچ خبره ده. وذر الدموع نحيبا وابكي من أسف على فراق ليال ذات أنواري. الله أكبر، أخكي وبدي تويكا بدي خبر أخكي تويكا وجعل غمجنشا على فراق ليال ذات أنواري. جي أغا شبيدنا جداش وجي أغا رنا كونكي شبيد بايك برناوا على ليال لشهر الصوم ما جعلت إلا لتمحيص آثام وأوزار. فأغش بوبسي چاگه ده روجيش بيوي فأغي كبه گناون زمان نريجيدو فأغش بوبسي وجاله دنیا پريدا سخيست وخوي چه من بيوزي ومن المصلي ومن القانت القاهر. الله أكبر، خيست ورزيوي من طول بيوزي ومنزونا بمكول سوق ببتراوو ولالو چابا دا قرآن تلاوت كو چابا ذكر وذكار كول چابا درسونا كول چابا اعتكافونا كول چابا رو جماعت تيارو چابا پیشمنه تيارو چابا غريبانو لصدقية ورکولي چابا زكاتونا ورکول او چابا سا عبادت او چابا سا كو. قو طول خلق با عبادت كيلي يو نن آغا مياش روانا دا رمضان خپل خيمة كولو كده دا او دا خيمة چه كمستني چی پاگی مانی خیمه و دریگی آغا ستنی کولو کلی ده خوصی پی راجع ما کهی بس سریب ده خیمه رنگاری ده خپل سامان تری نور سامانی راجع ما کده خو تری بنده یه بس دقی تا انتظار ده. او داره تویه ما رمضان زمان نروان ده سر ده آغا اعمالو چی من کلی دی آغم دزان سر اولی. اوز داره تویه ما ده غوستاخ وقت ده او استاخ پل کار دے او تا تا با پتے چی رمضان سوڑی اللہ خواتا تا تا پتے دا زستا دا حال ننے خبر تا زما دا حال ننے خبر خود دوم ردا چی رمضان زمانگ رپورٹ دا زن سروڑی دا میش روان دا کنے خدا با دا ہر سوڑی دا اعمال او جمکی گی دا اعمال درچکی گی دا رپورٹ او اللہ سوی پا سورت آل عمران کی يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء. فاغورز چی وبا مومی هر نفس اغا عمل چی کڑای ده که خیر ده و که شر ده اغا قیامت پورز ملاویگی. زكا حديث كرازي يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم. اللاوي اي بندگانو دق استاسو أعمال دي قوري زي استاسو لبارش ماروم بيا بدل الزد دي اغا بدل دركوما. فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. اللاوي كتشا خير ومومو نو دا الله شكر دي اداكي او كتشا داغين على وسه ومومو شري ومندو نخبل زان دي ملامته كي زكي چه الله چه سر زياده نكي خدا چه تا تا شرمي لو شو خمسته دا عمالو بدل بينا. رمضان يو بازارو لگه دل وغا بازار ختم شو اغا بازار كي كچا گتل جو گتلی دا او چه چه بیلل جو بیللی دا. الله اكبر، چه گتل
وی گټله او چا چې بیلله هغه وبیلله او که چا ښه کړي نو د الله شکر دې وباسي او دا دعاګانې دې غواړي چې الله قبوله که زما نه دا میاشت او که چا نه کوتایي شوي نو هغه دې توبه وباسي الله ته ځکه چې عذر دا د مرګ نه مخکې مقبول دی او د الله هغه خلک وخت دي چې هغوی توبې وباسي او الله ته واپس کیږي. رمضان په دې میاشت کې او دې په دې تیرېدو کې زموږ دپاره عبرتونه دي چې د اوسه پورې د نږدې وخته پورې موږ دا خوشحالیانې ووي روژه ده او روژه راله او روژه ده او روژه راله نن دغه روانه ده لوی درس او عبرت ګوره دا راته ووایمه او دې ته سوچ وکړئ ستا د ژوند نه ګوره یو میاشت کمه شوه تا ته دا په دشتي تا دې ته سوچ کړی دی که نه چې یو میاشت سفر ته د رب العالمین طرف ته وکړو یو میاشت الله ته نږدې شوې ځکه به امام حسن بصري رحمه الله دا خبره کوله ابن آدم ای د آدم بچیه انما انت ایام اذا ذهب یومك ذهب بعضك ای د آدم بچیه تر دغه ورځ یو زمانې نه جوړې چې ورځ دې لاړه نو ستا بازی څه لاړه ورز لاړه ستا بازی څه لاړه دغه شان به ورځ بالکل ختم شي. شاعر وی کنه تمر بنا الايام تترى وانما نساق الى الاجان والعين تنظر فمن بني ودا ورزي دقي شان تيريغي رواني الى الاجال اغنيتي ترفت والعين تنظر نساق الى الاجال والعين تنظر من راح كودي كيغو دغنيتي ترفت او سترغي غوري دا هرسه دير ناشنا خبر الشاعر كري دير مزدار فلا عائد ذاك الشباب الذي مضى ولا زائل هذا المشيب المكدر ورزي رواني دي نو نرازي اغا زواني اغا چه تيرا شوي دا او نختمي دا بودا بودا والا و دا کم زورتيا کم چرا غري دا رمضان ما اشلالا سرد دي چه زمان استاد جون نجون کم شو اللا تمنگ نجدی شو رمضان ما اش اغا ميدانو دا مقابلی دا پارا د نیکانو په منځ کې خو درته ووایمه چې بعض کسان روژه لا ختمه شوي نه او د اختر د اعلان لا شوی نه او دی د باغ نه اکدم شړی ته وځي د هدایت نه ګمراهۍ ته واوړي د خوشبختۍ نه بدبختۍ ته واوړي. الله اکبر. لا اعلان شوی نه حالات دومره زر بدل شي دومره زر حالات بدل شي چې ته به حیران شي او ځکه تا ته دوم چې دوه قسمه خلک دي په دې روژه کې دوه قسمه خلک دي یو هغه قسم دي چې ښه کوشش یې کړی دی په رمضان کې او زما دې خبرې ته به ډېر په غور سره غوږ کېږي ډېر په غور سره یو هغه قسم دي چې ښه محنت او کوشش یې کړی دی په دې میاشت کې که تا لیدلی دی هر وخت نو یا په سجده یا پر رکو یی د قران تلاوت کو یی جړل تر دې چې تا ته بعض سلف صالحین هم رایت کړي وو چې یاره دا خو داسې عبادتونه کوي چې ستا به په زړه م سوځېدلی خو دا بدبخته میاشت لا ختمه شوې نه ده واپس خپلو ګناهونو ته به یې راواوړېدو. زه حیران یمه یو سړی پوره میاشت د قرآن سره تېره کړي پوره میاشت د ایمان سره تېره کړي پوره میاشت عبادتونو سره تیر کی او بیت واپس واوړي. الله اکبر. ځکه علما وي وي دې خلکو ته ویل کیږي عباد المواسم دا د موسم بندگان دي دا د څه بندگان دي دا د موسم بندگان دي ولې کوم الله چې رمضان کې رب و هغه الله په شوال کې نه دی ولې هغه په شوال کې رب نه دی څه کوم کارونه چې په تا باندې په رمضان کې حرام و او کوم ګناه چې په رمضان کې ګناه وه هم هغه ګناه په شوال کې ګناه ده کوم کار چې په رمضان کې عبادت و هم هغه کار په شوال کې م عبادت دی نو ولې ستا د حالات بدل شو ته خو د موسم سره بدل شوې رمضان ختم ستا سپینه ټوپۍ لاړه رمضان ختم ستا تسپی لاړې رمضان ختم ګیره د لیرې کړه رمضان ختم پرز مونځ پاتې شو رمضان ختم تلاوت پرېښه اوس په قرآن باندې بیا دوړه پرته ده
رمضان ختم درسونه لاړو، رمضان ختم بیانونه لاړو، رمضان ختم بیا ګناهونه شروع شو. یو شاعر ډیره ناشنا خبره کړې ده، صلى المصلي لأمر كان يطلبه لما انقضى الأمر لا صلى ولا صام. ويوم سكون كي منزكو دخبل سمطلب ده بارس الشيء غوتو ويكلي تي انكارو شو لا صلى ولا صام نبي تشاب منزلي دلي ده ونتشاب روجلي دلي ده سب عبادت شو تي يوم مش عبادت كي تيري كي بيتي ووري زم ده دي سب عيدة شو ده دي مياشت دي عبادت ده دي سب عيدة شو. بلکه دا خود یری خبره ده چې د دن د مو د دن د عبادت الله نه قبول کړي، ځکه چې د عبادت ته قبلې دو یو نه علما دا ذکر کوي چې پاغي پسی بستا حالت خشي ډیر بخکی ډیر بخکی د مخ کې نه بستا حالت خکیږي او که حالت بیا شاته ووړي دو نو دلیل له پدې باندې چې الله دنه د عمل نه قبول کړي. دا ډیر د یری خبره ده کته د الله د عبادت نه او د بندګۍ نه او دا هر قسمه اطاعت چی تا اللہ که دا غین تا ووڑی دی بیدینی تا دا خود دیر دا یری خبره دیر دا یری خبره دا. او دویم قسم خلق آگا دی چی سنگ پا روجه کی دی دا روجه پا انتها کی مقشان دی او رست مقشان پاتیش اگا عبادات سیده چی روجه کی موقع دا عباداتو دیر زیاده ونو دیر بے کول و سیده چی کم کردی دی خو پریخو دی ندی. هم بعض عبادت خو بالکل نشي پرېښو د پرز مونځ دا خو پرز دی په روژه کې او په غیر روژه کې په جومات کې پرز دی په روژه کې په غیر روژه کې سیب دومره دی چې د شپې مونځ یې لږ کم کړو یا تلاوت یې لږ کم کړو یا درسونه یې لږ کم کړو ځکه چې هلته روژه کې موقع ډېره وه هېڅ خبره نه ده خو په هغه خپله لار باندې مضبوط پاتې شو. او ځکه حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي د الله کم عمل خوښي د الله هغه عمل خوښي چې هغې کې دوامي دوام دوام سمانه همیشواله و این قل اگر کلگی اگر کلگی یو سڑه پمیاش که یو پیر تاجود که شل رکاتا او یو سڑه روزانه تاجود که دو رکاتا هر شپ تاجود که دو رکاتا هر شپ تاجود که دو رکاتا دا دو رکاتو والا غوره ده دا آغه اونه چه شل رکاتا که خوب میاش که که ده داغنه غوره ده دویم قسم خلق دادی او اللہ دی منگ پا دوی کی راولی چ هغه څنګه چې په روژه کې و د هغې نه بعد دومه قشان دي مونږ ختمه کړه د میاش میاش د صیام او د قیام او د دعا خو اوس دلته سوال دا دی الله اکبر هل قبل منا ذلک دا روژې به زمونږ نه قبولې شوي دا ډېر اهم سوال دی او دې سوال دې سوال د نیکانو خلکو ملاګانې ماتې کړي دي. الله في القرآن كده مؤمنان وصفات ذكر كده والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. الله في مؤمنان لا غدي چه وركي آغسة چه ما ولا وركي خزلون يركي چه دوب الله تواپس كي. عائشة رضي الله عنها تبوسو كده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده حديث امام احمد امام ترمزي لأوله ويا رسول الله ده باغ كساني هو الذي يسرق ويزني ويشرب الخمر ده باغ زناكاري اغا شراب چسكي اغلاقاني چكي ده اللاني يريق اغدي نا پیغمبر صلى الله عليه وسلم لبيا لا يبنة الصديق وي صديق لروي دا غندي ولكنهم الذين يصلون ويصومون ويتصدقون وهم يخافون الا يتقبل منهم. دا ياغ كساندي ووري خدي تغكيلي وي اي عايشي دا اغ كساندي تشيروجيني سي منزون كي صدقي وركي او يريجي تي الله بتي قبول كي او كنا دا غيد لا سجاري دا غيد لا سيريجي. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بکلا منزت مخ کی کڑے شو نوی دمر بے جلل چی بیا با سوک داغا پا تلاوت بانی نپوئی دو دمر بے جلل چی سوک با داغا پا تلاوت نپوئی دو سوال دالے چی ولی بے دمر جلل دا بے دید اللہ سے جلل چی اللہ بزما دا منس قبول کیو کنا. اللہ اکبر.
او هغه دومره اوچت خلک دي، او هغوی ته دا دا سوچ ده و دا فکر ده چې الله به قبول کی او کنه، او موت داسې مطمئن داسې خوشحاله روجه جي لاړه وي روجه جي ختم شوه خوشحاله دی قبول شوي ده وایه کنه. ګوره کله چې یو تجارت موسم ختم شي په یوزي کې مثال کې موږ دي شوی میله ولګېده، میله د کتاب میله د لرګو میله یا د هر شي میله چې ولګېده، میله ولګېده او بیا ختمه شوه، نو بیا څه کوي دا تاجران؟ کینی په خپل دفتر کې او په خپله کمره کې، او ځان سره هغه خپل کسان کینی کوم چېرې ده سره کار کوي، وی لیست راوباسي موږ څه ګټلي دي او موږ څه بیللي دي. میله خو ختمه شوه خو سم ګټلي سم بیللي تاسو خو ګورئ که نه، هغه خو ګرمه ګرمي وه اوس به پته ولګي. موږ هم یو تجارت اوس ختم کو ها، خو دا د آخرت هغه تجارت و، تجارتون تنجيكم من عذاب أليم، آغا التجارت وجل آخرت عذاب نقلق بجكي، آغا التجارت من ختم كو راشا وسخو لك كينو كان لك بند كمركي زان سرب لك كينو تم كينا زبم كينا ما تزان سر لك سوچو كي زب زان سر لك سوچو كما منغا سگ تلي دي پا دي تجارت كي وسم بيلي لي دي دا پورا مياش منغ تيرا كرا سف فايدة منغا وكرا پا دي پورا مياش كي سمنغ تميلاو شو سزمنغ نورك شو څه فایده موږ ازده کړه؟ زموږ اخلاق بدل شو کنه؟ زموږ عقیده بدله شوې ده کنه؟ ښه شوې ده کنه؟ زموږ اعمال بر روان دي که په کمېدو دي؟ دې ټول خبرو باره کې سوچ پکار دی. نو زه تاسو ته دا وایم، زه تاسو ته دا وایم ای قدرمنو او ای زما زړه ته نږدې مسلمانانو وروڼو او خویندو، د دینداری نه بعد بې دینۍ ته وانوړی ګورئ، عرض درته کومه د دینداری نه بعد بې دینۍ ته وانوړی ګورئ، جومات کې مونځونو نه بعد بیا کورونو ته مونځونه وینه شئ ګورئ، مونځونو پابندي چې م کوله د هغې نه بعد بیل مازه نه شئ ګورئ، قرآن هغه تلاوتونه م کول قرآن پرې نه دی ګورئ، د شپې هغه تاجود پرې نه دی ګورئ. داسې نه چې د شپې د تاجودو پر ځای اوس بیا موبایل لوالي او بیا هغه ګناهونو ته واپس شي، نه نه مه واپس کېږي ګورئ، بیا او خپل اعمال مه بربادوه. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، اي ایمان والو اومنی د الله و اومنی د الله د رسول، ولا تبطلوا أعمالكم، او ما بربادوي عملنا خبل، الله ما بربادوي عملنا خبل، نزم تسيم ما بربادوي خبل عملنا غوري، ما بربادوي خبل عملنا، او عمل بربادوي دي توي كان چې موسم مطابق دی وکړو به دی پریخو، او به دی سره سره سوچوم نشتی چې سب شي سب نه شي. د الله نه ویریږي، د الله نه ویریږي. وسم من سره الحمدلله موقشتي، او خصوصا دا ټیم نه ده تاسو ډېر د خوشحالۍ خبره ذکر کوم، اوس لږ ساعت بعد به نور ډوبېږي که نه بانګ به وي، او کیدی شي دا اخرنی نورې د رمضان چې ډوب شي، کیدی شي دا اخرنی ورځې تاسو ته یو خوشحالي بیان کوم. یو حدیث کې دا راځي، یو حدیث کې خو داري چې الله هر شپه خلک د اور نه ازادوي، بېشماره خلک الله ازادوي، دا خو صحیح ده. خو یو بل حدیث کې دا راځي چې کله دا نور ډوبېږي او اخرنۍ رمضاني یعنی اخرنۍ ورځې، وی الله ملایکو ته وایي چې اے ملایکو نن دومره خلک د اور نه ازاد کوي لکه څومره چې تاسو سره ټوله میاشت ازاد کړي دي، هسې هم د روژه ختمېدو والا ده. نو موقع ده زموږ سره اوس، او خصوصا په دې ټیم کې ښه دعاګانې وغواړئ، الله ته ښه مینت او زاري وکړئ، ښه مینت او زاري الله ته وکړئ، ښه وجاړئ الله ته چې الله موږ ازاد کړي د اور، قرآن هغه تلاوت پرې نه دي، خپل هغه ویر دقشان ساته، ذکر او اسکار پرې نه دي، تاجودو سره عادت شوی هغه پرې نه دي، درسونو سره عادت شوی هغه پرې نه دي. بله ښکلې موقع د شوال د شپږ روجې چې دي، حدیث کې راځي چې چا د شپږ روجې ونیوي د رمضان د میاشت نه بعد کانې که صیام الدهر، لکه دې چې ټول کال روجې ونیوي، ټول کال روجې ونیوي. یو نیکي ګوره په لس ته، تا چې یو میاشت روجې ونیوي یو میاشت، نو دا شوي لس میاشتې، دا شوي لس میاشتې. اوس ته شپږ روجې ونیسه
دا شوي دو میاشتي لکه تاجي طول کال روجي ونیوی دی روجون زن محرومه نکی وره فلو خزو تموای فلو مشرانو تموای فلو ملگرو تموای اسم دا اختر ورزی دی او بیل اکثر خلق پا کورونو که نستی دی حکومت تربن پابندیانی دی ایس مشکل نیشتی نو دا روجي ونیسی او دا خپل لار مضبوط را ونیسی دا د زړه نه زما تاسو ته یو څو نصیحتونه او امید دی انشاءالله چې تاسو بهیم زړه ته کوزوی. الله سبحانه وتعالی دی دا کمی خبرې چې ما وکړي الله دې موږ له په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي. الله سبحانه وتعالی دی دا مبارکه میاشت بار بار زموږ په ژوند کې بیا راولي. والله سبحانه وتعالی دی زموږ روجي قبول کړي. الله دې زموږ تراویح قبول کړي. الله دې زموږ ذکر او اذکار قبول کړي. الله دې زموږ د قران هغه درسونه قبول کړي. الله سبحانه وتعالی دې زموږ هغه صدقې خیراتونه دې الله قبول کړي. الله سبحانه وتعالی دې کوم خپل خپلوان چې زموږ سره دې کال په روژه کې نشتي د قبرونو کې پراته دي د خاورو لاندې رب العالمین دې په هغوی باندې د رحمتونو باران راووري. او الله سبحانه وتعالی دې موږ بیا دې یو بل سره مخامخ کړي او تاسو ته زیری دی انشاءالله چې د اختر نه بعد د وړوکي اختر نه بعد انشاءالله یو څو ورځې دا چوټي به د دې نه بعد انشاءالله بیا زموږ درسونو دا سلسله به شروع کیږي هم د دې مبارک صفحې نه. الله دې په موږ ټولو باندې رحم وکړي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.